بل زموږ د بدبختۍ غټه خبره دا ده چې موږ عمل کوو بی فکره په پردو خبرو. څوک چکر لذي چورلکه لري خپل د چانشته د پخو لاندې چپلې څوک په لشه تماڼو کې وسیږي په چا باندې بیا زړخه بچ چیږي څوک د قبر زه هم نه لري حیران دي څوک د قبر زه هم نه لري حیران دي څوک د سل جری بس مکو خاوندان دي دی مل خان په خوا کې ودرېدو خوشحال ولکه کې دا اورنګ پڅده د کلی غېګه د جنت پڅیر ده خدا زما زړه پکې تنگ پڅده. ننګرهار کې د نارنج ګل دودیزه مشاعره د تیرو کلونو سره په توپیر کې د جلال آباد په سراج العمارات تاریخي بڼ کې په ولسی بڼه ترسره شوه. په تیر کې نیوکه دا وه چې د نارنج ګل مشاعره په داسې ځایونو کې ترسره کېده چې د هر چا لپاره پکې ګډون نشونه و. مشاعرې ته په علمي او ټولنیزو چارو کې د ولسمشر سلاحکار لال پاچا ازمون د جمهور رئیس محمد اشرف غنی راستول شوی پیغام ولوست چې پکې له شاعرانو هیله شوې وه چې په خپلو شعرونو کې د ملی یووالی او سولې پیغام په ملی ژبه وړاندې کړي. سکل هم دا د پسرلی په دې ګلورین موسم کې د دغې درنې ملی او مشاعرین منځنه په داسې شیبو کې کیږي چې د هیواد په فرهنګي تاریخ کې د افغانستان د سیاسي خپلواکۍ ګټلو سلمه کلیزه ده. د کلیزې د نمانځنې په ترڅ کې به د اماني دور د ټولو هغو ودانیو چې د کورنیو جګړو پر مهال ویجاړې شوي ورغول شي. ننګرهار والی شاه محمود میاخیل د مشاعرې ګډونوال ته په خپلو خبرو کې ویل شاعران او قلموال د ټولنې سترګې دي چې په خبرې خلکو ته مثبت تګلور ټاکي. میاخیل د سولې خبرو ته په اشاره ویل د داسې سولې غوښتونکي دي چې د تیرو اتلسو کلونو لاسته راوړنې پکې خوندي وي. شاعران او قلموال د هیواد سترګې دي. شاعران هغه څوک دي چې خلکو ته مثبت او کله کله منفی تګلورې هم ورکوي. که شاعران او لیکوالان مثبت تګلورې خپل ولسونو ته ورکړي د همدی و اشعار او لیکنې د هیواد د پرمختګ وسیله کیږي. د ننګرهار د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس اورنګ سمیم له رسنیو سره په خبرو کې ویل سګنۍ مشاعره له نورو مشاعرو سره په توپیر پامه بڼه ترسره شوه او شاعرانو پرته له کوم سانسوره خپل شعرونه وړاندې کړل. شعر وده کړې ده. اوسني شعرونه په منځپانګیز لحاظ تر پخوانو شعرونو ډېر غښتلي او پیاوړي او د معنویت نه برخمن دي. د نارنج ګل مشاعره د څه باندې نیمې پیړۍ راهیسې په ننګرهار ولایت کې د یو ملي او مشاعرې په بڼه ترسره کیږي چې د هیواد له ګوډ ګوډ سربیره د کوزي پښتونخوا څخه پکې شاعران او د شعر مینوال برخه اخلي.